اطيعوا الله دزمن الله ومانه دزمن کی چې الله مقابله کې د پیر مینا ناستره پیر سپتلر کا الله وتر دنکا اطيعوا الله د الله مقابله کې د بابا د درگاه د یو جن د یو کانی د یو ونی د یو بوټی محبت دې کړه دا تلر کا در رب العالمین محبت زیک اطاعت دې دوی زړن تسلیمیدل واطيع الرسول او د محمد رسول الله مقابله کې سوق په تنظیمونو په پاټو بس روان شوی دی دا لری کا محمد رسول الله په سره کې زیکا دارنګي د محمد رسول الله مقابله کې چا علما مجتهدین فقها مفتیان پیران زړه ته وردن نکړی دی او د رسول الله صلی الله علیه وسلم محبت زی اغینی ولې دی الله فرمای اطیع الله واطیع الرسول دې زړه کې د الله او د الله د پیغمبر مینه وردن نکا لعلکم ترحمون الله وی پدې مطمئن اوسا ستا کار دی د الله او د الله د رسول اطاعت رب فرمای لعلکم ترحمون زما کار دی تا باندې د برن رحمتونه او خوشاله را نازلو نو چې کله مونږ د الله او د الله د رسول نه باغیان شو دا واړه شخصیت دی ګلوی د الله نه لوی هستی په کائنات کې تصور کې دی شي د محمد مصطفی نه عظیم شخصیت په کائنات کې تیر شوی وو موجود او خشتا آئنده برای شي نو چې تا د کائنات دومره عظیم شخصیت پرې خودل الله تا پرې خودو رسول الله تا پرې خودو نو د کائنات چلون کې رب بتا رحمتونو څنګه وریږي